اسلام علیکم دوستانو مسافر ورونو چاته چې نو خاله بادو سي او زموږ د الله نه تمره چې ان شاء الله روغ جوړ وي دا تاسو پر سکرین ګورئ مونږ راغلی یو دیر اپر دی میهاګ درې ته او دا زموږ یو شارټ ټور دی مونږ دا سره لو تقریبا 2-3 غنټه سفر مو کو او دا چې مخکې روان یو ډنډو ته ډیر خيسته ډیر ټوریزم ولته جي او بل دا کیل کود بکم کیږي او ډیر مزیدار علاقه ډیر خپل زیاده او موږ بلې لار روان یو تاسو ته دا لار هم داسې ښایو د علاقه د ډېرې خوبصورتي او انشاءالله چې تاسو به خوښه شي Thank you.
داټي ملاړیو اپر دیر نیاګ درا ډانډو بانډا کې تاسو باندې زیاته نظاره ای نه ما حد جوړ را نو دیو جن موسم نه ګډ ورډه کې دې چې صفه نه راځي په بار حال سن اس په تاسو په سکرین باندې ګورئ د موږ داټي ملاړیو په ډانډو بانډا کې د تر کرکټ گراوند دی حنیف خان دے تاسو بخبل جانم بخبل وخی